السلام علیکم دوستانو زه د کاریګرو مرګرو ډیر شکریا ادا کوم د سټیټ د مرګرو چې موږ ته چاته راکړه دا 100,380 روپۍ چاته موږ ته وشوه کوارډ سټیټ کې او دا چې دی دا د سیلاب ځپلو دپاره وشوه خصوصي رایي په نوم باندې شوې ده او دا به انشاءالله اوس چې کوم مرګرو تنظیم جوړ کړی دی داخل بیان کې نو هغې ته به دا انشاءالله زه دا د ایزی پیسه کوم 100,380 روپۍ مهرباني